خوگو عزت مند مسلمانان رونو دا ٹولنا اول خو دا مولانا عابد اللہ صاحب او داغ منتظمین داغ دا ٹیم خلق ٹول مدرسو والا مدرسے والا تھا داغ استاذان ہوتا دا زڑ دا کومے شکریہ ادا کوم او دعا ورت کوم چ اللہ دے دا دین او اسلام دا دے چمن لو رس پور باندھے رس پور باندھے دن دن دگنی رات چگنی ترقی ور کی ہوگو عزت مند داغین رستو بیا چکم و معشمان ہو ختم نہ کڑی دی یہ پوزیشن اگست دے اڑان دراغلی دی مقابلہ کے اڑان دراغلی دی اغویلا مبارکباد پیش کوم داغوی والدین ہوتا داغوی سرپرستان ہوتا داغوی خاندان تا طول تا مبارکباد پیش کوم او مبارکباد سرا سرا ورت دعا کوم چ اللہ پاکم د بچونا ام دغ رنگی حافظان قاریان عالمان استاس دسترگی پہ اللہ یقی کی ہوگو عزت مند مسلمانان رونو دا مجلس چ دے دا دا قرآن مجید دا ختم پہ سلسلہ کے دے وہ دے سرا سرا دا میاش چ دا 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 ربیع الاول میاش تا نو دا دا سیرت نبوی سرا اور دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرا یو خاص تعلق لری اور دا قرآن مجید اور دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ڈیر زیاد نسبت تے دا دوانو ڈیر زیاد نسبت تے دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گنش میر معجزات تی گنش میر معجزات تی دی او دا ٹولو نغٹ معجزے چی دا اگا قرآن مجید دے دا قرآن مجید دا معجزہ چی دا دا پا ٹول معجزو کی دا ٹولو نغٹ معجزہ دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا بیت اللہ شریف نا بیت المقدس تا او دا بیت المقدس نا بیا وم اسمان تا او بیا دا اللہ پاک سر ملاقات دا پیوش پکی دا شوید دام یو لویا معجزہ دا لویا معجزہ دا او متحیر العقول عقل چه حیرانی دا سی معجزہ دا دا سی معجزہ دا حضرت چکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا واقعہ او دا معجزہ خلق و تسار منزن رستو بیان کرلا نو خلق لالل او خلق و تبیدا دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا معجزہ بیانولا مخلا ولا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورگے اغتوے نن خود یار پا گڑو وڑو سر دے نن خود یار دادا خبری کری دی خبری ہو کنا ویخہ کہ زما یار او زما جانان او زما محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کری نو ما تا دا اسن قبول دی او ما پی ایمان روڑے دے دا دک رجن خودو عزت مندو صدیق صدیق جوڑ شو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اغت دا صدیق خطابت ورکا صدیق خطا دن صدیق لقب ورنور کا او دا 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 لقب شو خوگو عزت مندو پسڑو کے پا پخو سڑو کے دا ٹولو نا رنبنی ایمان رولون کے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چی تکل نبوت حوالہ شو او دعوے اکڑلا دا سلویخ تکالو نا دا زیاد عمرو او دا اسانی خلق انسانی حقوق والاو دا نور خلق دیوی چی دا سلویخ تو نا کالو نا زیاد چی شڑے نو دا پا پخو سڑو کی اشمار شو نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم پوخ عمر کی
نبوت دعوه وکړه او ابو بکر صدیق هم دغه ورخ کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم هم عمر نو دا می عرض کو چې په پخو سړو کې د ټولو نوړان دی ایمان رولون کې د ابو بکر صدیق او خوګو عزتمندو سړی چې کم ملګری او یار دوستی د سره د یو بل برتری منل سره گرانی او ابو بکر صدیق وې چې نا چې تا دعوه وکړه ما ته ستا ټول کردار ستا ټول احوال ستا ټول کوایف ستا ټول زندگی ستا یو یو حالت او یو یو وخت ما ته یاد دی ته دروغ دی نه دی ویلې چې چاله دې دوکه نه ده ورکړې بے تکلف انسان او دا ټول صفات ورته بیان کړل او وې ته بے شک ته زمون پیغمبر خوګو عزت مندو حضرت علی صاحب په نوجوانانو کې د وو اتو کالو په عمر کې د اسلام راوړل دي نو دا په نوجوانانو کې د ټولو نړومبي ایمان راوړون کې دي په خدو کې د حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها دی ایمان راوړل دي حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها نبی پاک صلی الله علیه وسلم د تجارت د پاره لګلو بل ملتا لے گلو واپس ہے کہ متحیر العقول او نا یقین لرن کے دا سے گٹا آغا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا پیش کرلا پدق قضے کے حضرت خدیجہ الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ آغی محسوس کرلا چی دا سے کمالی سارے دے خوگو عزت مند دیدے کہ زمانگا استاسو یو مشر او فصیح اللسان فعالم دین مفتی ارمامت سے نرے تکبیر تجداری ختمی نبوت مفتی یار محمد صاحب خوگو عزت مندو حضرت خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنها په دغه ځای کې محسوس کړل چې دا عام انسان نه دی دا لوی انسان دی په زړه کې داعیه پیدا شوله که چرته نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته زه پیغام د نکاح ورکم نو دا به زما لپاره ډیره بهتره وي په هر صورت کېده اخر پیغام ورله ورکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم د حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها هغه پیغام قبول کو او خوګو عزتمندو حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنه دی عمر کې سن رسیده زیات عمر والا بی بی وا ایمان پر اوړو او دغه نکاح مر سره وکړه اوس خلک بعضی ملحدین بعضی مستشرقین بعضی د مغرب اغا پیروکار بدمر خلق اغا پا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باندے اعتراض کی او دادی او دادی او دادی مال پا خلو باندے نرازی اغا زوی امنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا شان زندگی دا پاک زندگی او خیستہ زندگی او یو نمونه زندگی او یو پیکر زندگی دا سوک پیشکولی نشی به هر صورت خوگو عزت مندو دی پوری میں عرض کہو کہ حضرت خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا پا بی بیانو کی لنبنی ایمان دا دی روڑیو به هر صورت خوگو عزت مندو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا دعوه وکړه له دا اسرا واقعه دا قران مجید په دغه کې ورته اسرا واقعه دا معراج واقعه دا معراج واقعه دعوه وکړه له ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه فورا تسلیم کړه او صدیق لقب پکې خودل شو نو خوګو عزت مند دې پورې می عرض کو چې ډیر زیات ګڼ شمیر معجزه دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم قوم ته پیش کړی دي امت ته پیش کړی دي او دا ټوله نه غټه معجزه چې دا هغه د قران مجید په صورت کې دا
خوږو عزت مند مسلمانانو وروڼو، د قرآن مجید معجزه چې ده هغه دا ده چې د دې پشان قرآن مجید پشان څوک دا پیشکولی نشي، دا څوک پیشکولی نشي. بیا د قرآن مجید د څو آیاتونو بعشر سور د لسو سورتونو پشان دا څوک پیشکولی نشي. او آخري چیلنج او آخري چیلنج چې ورکړی د قرآن مجید هغه دا بسورت د یو انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، د دې چیلنج ورکړی دی. او خوږو عزتمند مسلمانانو وروڼو، د نبی پاک صلی الله علیه وسلم نه راواله تر د نن ساعته پورې د دې یو سورت مقابله لا چا کړې نه ده، د دې یو سورت مثل پیش کړی نه دی. او ګڼ فصحا، بلغا، شاعران، د نثر ماهرین پلا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دور چې و دا د شعرا او فصحا او د بهترین خلکو دورو چا د دې مثال پیش کړی نه دی. نو دې پورې مې عرض کوو خوږو عزتمندو، نور علما کرام ناستی هغوی به هم تقریرونه کوي، ناتخوانیانې به کوي. دې وخت کې زمونږ عبدالسلام عارف صاحب او نور علما کرام راغلل. زه خبرې ختموم، خو دومره یو درخواست درنه ضرور کوم چې د دې علما کرامو سره تعاون کوي، د دې علما کرامو سره امداد کوي، مالی، جانی او ملاتل په هر حواله باندې د دوی تعاون کوي. او یو خبره ته بس کوم بیا ختموم، هغه دا چې دوی له بچی رالیږئ چې ستاسو سترګې پرې یخې شي او د امت او د قوم رهنمایان او پیشوایان جوړ شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب